standing chest. Man Muhammad Shah. Muhammad Shah. Quran chair. Toratana. But Toratana. Tawal was your surplus, Namakawal is my court and Oriel. Ah, Senator Oriel. My court and Oriel, Kurur, Matur, Lars, and Swallow. Malala Pak Putano is Yarisheka. Does my Bajik Swalkia? دا به وعده یې که مور پلار یا ورونه ګر سره کور ته نور لکه ریس خامخا خیرات به ټولی بیا به ته څه کوې بیا به هم وتښتم خیرات به نه ټولی زنده آباد زنده آباد زنده آباد مسلمانی دا دا نن نه په کار ده لکه د څلې څه دغه سړی کوي خدای خدای ما زه به ته غول مرګ څه ته نه اله کوم وچنجي و مزي و وایوان و بالکل.